تبعنا ايه؟ شكلك تضر شكلنا بجد. واش بينزا زرخا بينزا وتابورا كاي وسا توكو زنش تلار هاي تتول كتبي بينزا وتا واش بورا كاي بينزا بينزا دبل تاب مانا انا حسن. ثانك يو. سور دبل تاب زردا डबल टैप करो गाइस, डबल डबल टैप की कर वाला ही दो, था डबल सुबह डबल टैप पनिशमेंट करो, मा कर रहे। वालेकुम सलाम संदल करो गाइस। जी जी बोलो। و مانه نزړګا لا د آباد لره د ماشوم والا زړګا ولا ز وختي لایف باندې مروچات کړه غو زړګا چې ما سدل ته څوک غپ نه لګي گائز نو تا ڈبل ته ٹیپ کرو، خپاته ڈبل ده ٹیپ. بیا شکیل د خلک هم بور کیږي او زم بور کیږي مو چې ته ماته وای چې ثانک یو رضا. غمته دي چې ته خې سترین دي چې ته تا وکړه ډیره بخنه غواړم الله ما بات ساته ڈبل ٹیپ غپ کرو را گائز، سره ڈبل لګوي نو ٹیپ، په الحال ڈبل ٹیپ، غپ په سره لګوم خا وای ڈبل ٹیپ کرو گائز، ڈبل ٹیپ. سندل جی جی نظم اس میں خلے نہ گڈے واڑے اور خدا دے گھر کا کدے گیم کے ماسا لگا گڑے گا زدہ تا کدو کارم نو مو خبر اور نور سرنگ در سرا اگڑے گڑے گم لگیا خویم در سرا ڈبل گڑے ٹیپ گم کا وہ زڑکا ما خبر تا غوا کو نہیں سوم کلی تا در روانے ما واحد تاریخ بندے دا یو تاریخ باندے نو چھٹی در تا ملاو شوا چھوٹی را تا ملاو شو شپاگ میشتی شپاگ چه میاشتے ہاں دومره سو ته چټي سوره میاشت دې نو کری وکړه، سوره کاله دې نو کری وکړه، توا کالا دوا کاله کې بیا هغه پیش ما ته چټي درکې ہاں او خوشحال دې چټای تا. خوشحال خودے مجھے تا سا ملاو شو بالکل جنت جنت دے نو تا مکتوے مو لایف سرنګ راځي لائب بزر اعظم تا لائب بنی چکے ان لائب خوزار وقت رات لیش خس نا کلی کې سرای نشی راتلای والی دا دلتا چی ماسا دری سیمو نا دی دا مفدی ما چکو او دا مزار پیشا. چوڑم کر نه نه ته بیا هم نشه راتلای. او دویمه خبره کلی کې لایټونه نه وي، مسله وي کنه سیګنال او لایټو. یا خدایا دے غر کنه کسا پا گاڑی کی غاٹ شوائے ما کلی کی ویل آرائی دا قلاری والا اور کی دا تیب لائب بھائی مش لور کې آہ سو کلی کی چکو ما او چلے گا بدلتا ہم گاڑا چلو والتا میں چلو بوش بولے پاکستان کے بولے گاڑا چلاوی پاکستان کے میں الحمدللہ تا تا خو مچ ویلی کنا ز خپل گاڑی ڈپٹی با کوم کنا بس کلا کلا با ٹرپ وا ام کنا کلا کلا زما و پٹو بیا کی زم ناستی مے مونگا نو کار جوړ شه مون کور کې ڈرائیور نشته، چوکي دور نشته، چوکي دور بده ولا گوم. ستا خو مختو کیف چوکی دارا کو سڑیا نا مونږ ته چوک کور را کې تا چوکي دور قبضہ نشته ہوئے کنه او دی ډرائیور نشته کنه، کری کون خور به ماته و بیا به زه میاشتې تنخوا در کوم. میاشت تنخواہ مر وای ته اوس خپل اوس می خلینا بیا گاډی واډی اور نو ته به ماته وې ته ماته گاډی واډی وې یا ولی لکه 2200 کسان ناست ته دا تا سکرین زما و ته ڈرائیور کوی نای 5000 و ته تا پورا کای کور چوکی ها دور نای چوکی دوری بنا کای کور کے پیسے بدر کو میاس 30,000 چیشے کا تنخواہ بدر چوکیداری کور کے چوکی دور مست چوکی دور پکور دا ڈرائیور ہم پکور دے 30,000 تنخواہ بور کوم. یا خدا خدا بعد 1500 روپے ز په 2 ورځو کې خراب پاکستان کے خدا رت رکھا دو. زرا سے دلتا پاتی کی گا مزما دماغو کے ڈس شوا چی دلتا پاتی کی گا خا چې ته اوس کلی ته لاړ شې شپږ میاشتې به ته څه کوې؟ سبا کو تا سبا ملاوی گا که خیری گا پورا بدا سا لگو داسې کار څه وښیه چې سړی وایي چې یو د انسان سړی انسان بچی سړی دی سړی خبره کوي، داسې څه خبره وه شیرته؟ خو تا سبا ملاو شم تو می مرگر دا غدا ډرامو والا سبا ملاو شم بل سا شګفتې سره همه مرگر دا دا دوبای تا شګفتې بلا سره شم چکر بو مردان و ما ملاو. شو خا بو دوبۍ پری ته هم ځې؟ دوبای تا ب چکر و ام دسی برا شم د خپل خپلوانو سبا ملاو شم بیا بر اعظم تا به مطلب د ډیر غټ پلانینګ کړی دی. ډیر غټ پلانینګ می کړه خو دې پلانینګ کې کڅو کولا کېدو والله که یو زیاته بلا شم په کور بداستی اور خبر اور کور د کور او ته یا سامان خلا واخستل کو خو امی ته امی ابو ته د سامان واخستل خور ته د سامان واخستو ها ټول او تم یار شې واخستل ټولو ته. ها وای زار ټولو ته سامان وکړه وډی کی اور کی درش درون ټولو ته بیا وکړه صحیح شو. خلق خزو لا گوت می وړي زی مور لوړم ماشاءالله ګوتمه دې اه واخستله. واو ولا وامه خسته مور لمه واخسته مړې ماچی
څنګه ورننه وزم ګیټ کې بل تاریخ ته په لاس کوم چې دا زما یوه نخښه ده مشر زوی. ما سوي تاک خا دا خبره راته وخیا چې وڅکای وخیا کنه څنګه دی واخه.